سید نجیب حسین ته 16,000 روپۍ راکړي ځینې ښه هېڅ نه کېږي پېښور. السلام علیکم سپرانو وروڼو، زه نن راغلی یم سوال درته کوم دغه سید نجیب حسین کور ته واورې شوګیري کې ته راغلی یم. دا زمن دا بچه ما بیمار دی، دا ما بیمار دی. ایما شیرین وروڼه ایما څخه خیبه کو ایما خو ډېره ورکه وریځ دی چې پردي کور ته نه راځي، څه پردي کور ته راشي هغه ورته کوي سوال زارې سرې سپینې ښځې ته راځي. پرانو وروڼو سوال درته کوم موږ ډېره ورکه وریځ دی، ډېره غریبانه دی. ایما زمانو کې وینه کمه دی که ایما دا دوه بچي دي دوی هم مړه شي موږ به چی کوو. واورې شوګیري کې ما بچي چې پلانو کې راوستی بټون وس ما نشته چې موږ بټون وخو. اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه سید نجیب حسین یو ورته بیا پر چینل نه تاسو سره مخاطب یم. قدرمنو وروڼو تاسې به کس وئ څه یوه داسې عزاداره بیبي چې نامه یې ډېره عظیمه نامه دی. دې نامې سره د مو ټول بدن لړزېږي. د حسین قدرمنه وړه لور سکینه مونې ډېره شیرینه دی، مونې ډېره ګرانه دی. او کله دې مو ته نامه واخیسته نه نامې سره یې مو ډېر بدن په دګولی شو. نو وروڼو بهار د باران وریږي، واوره دی او ډېر داسې موسم دی چې انسان بهار کور نه وتل هغوی لپاره ډېره مشکله وي. دې د واړه واړه مسلمان ایمو کور ته ایمو دار ته راوستي دي او خدای دې ایمو دار نه چکان نه امید ما کړي. قدرمنو وروڼو زه خپل ایمو د کوم کاظمي چیریټي اینډ فاونډیشن دی دغه طرف نه دغې بیبي ته دا 15,000 روپۍ ورکوم. خورې ته دا پیسې درڅه واخله. زه سوال درته کوم په دغې ویډیو په ذریعې څه زه درته مولا حسین قسم کوم، په حسین هغې وړې لور سکینه قسم دې کوم چې دا کوم د زه تاسې ته ښیم دا صرف اور صرف دا 100 کې 10% زه تاسې ته ښیم چې دوی درد دوی تکلیف دوی څه کوم ماته یایي هغه د زه تاسې ته بیان نشم کوی. نو بس زه بیا سوال درته کوم چې خدای دپاره چې د کومې بیبي د ایمو دار نیولی دی د کوم خور ایمو خونه نیولي دی پلیز تاسې دې څخه بھرپور مدد وکړئ چې دغه غریب تلاسیمیا بیماري دی وینو کې کمیږي د بل څه کوم دی یا اپریشن ورته لیکلی شوی دی هرني اپریشن دی. نو ظاهري خبره دی هر انسان د خپل اولاد خپل درد تکلیف هر چا سره بیان کوي چې هغه داسې حالاتو ته ورسېږي چې هغه سره هېڅ واس نه وي. میډې غریب دی هغه د پټیو کې کور کوي او نن سبا داسې وخت دی چې موسم داسې دی چې هغه پټیو کې څه شریکي او مزدوري کول هغه مثال نشوله. نو دومره غټ اپریشن دومره غټ تکلیف هغه هېڅوک برداشت نشي کوی. زه بیا تاسو ته سوال کوم ضرور درته کوم چې خدای دپاره رسول دپاره دغې دار په دار خلخوانۍ سره تاسې ښه روغ مدد وکړئ، ښه روغ امداد ورسره وکړئ چې کم از کم د یوه بچي نه وي یا د یوه نه یوه بچي مو د اپریشن ښه طریقې سره وکړو او د کوم دې مشکلاتو کې دغه مشکلاتو نه وباسو. نو بیا د خدای ته سوال کوم چې خدایه تا ته د ګران حبیب قسم وي، تا ته د ګران حبیب آل قسم وي، خدای داسې چوک دار بدار ما کې خدای چوکا داسې چا دار ته داسې دار بدار حالاتو کې ما بوتللی کې. وروڼو ډېر سخت حالات دي، ډېر زیات غربات دي مو کورمې کې. نو بس دغې ویډیو په ذریعه زه تاسو ته دوباره ریکویسټ کوم چې پلیز تاسې مو د کومه چیریټي دی کاظمي چیریټي اینډ فاونډیشن دا ښه سپورټ کوئ. ایمو مطلب صرف اور صرف دا دی چې موږ داسې یتیمانو غریبانو داسې کینسر مبتلا بچیو امداد وکړو مدد وکړو. بس اخري کې خدای ته سوال کوو چې خدایه ته د څومره کسان دي چې زموږ سره د دغه کاظمي چیریټي اینډ فاونډیشن کې مدد کوي هیلپ کوي خدای ته په خپل زمان کې وساتي. خدای ته هغوی داسې بیماریو نه داسې تکلیفونه ته په خپل زمان کې وساتي. خدای چاغه داسې کور ته چا کور ته داسې خپلې ښځې ما بوتللی کې وروڼو ډېر په تکلیف دي. بس تاسې موږ سره هیلپ وکړئ مدد وکړئ چې ما که موږ دغه فیملي آخر علاج وکړو مدد یې وکړو. ډېره ډېره مهرباني. خدای مو خوشحاله آباد لره. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ویډیو اخري کې بیا خپلو قدرمنو وروڼو ته ګزارش کوم چې څوک یې مو پیج نه نوي وي پلیز تاسې مو پیج فالو کوئ د مو یوټیوب چینل دا سبسکرایب کوئ نوټیفیکیشن بټن یې اون کړئ ما که مو نورو یتیمانو غریبانو د کینسر مریضانو مدد وکړو. مهرباني.